السلام علیکم قدرمنو کتونکو اوریدونکو پروګرام دی بولو پاکستان. زه یم هدایت الله ګل او تاسو ته مخاطب یم د سونو پښتونخوا پېښور سټوډیوز نه نیخ بنېغه زمونږه आवाज اورئ. د سونو پښتونخوا نه موږ تاسو سره بولو پاکستان کې د ټول پاکستان خبرې کوو او په پاکستان کې هم بیا د سکیورټي معاملات، د امن و امان صورتحال، د دهشتګردۍ ترهګرۍ پیښې، د شهادتونو د قربانو کیسې، سلسلې، یاداشتونه او هر هغه څه چې د پاکستان په حق کې وي، د پاکستان په خیر کې وي او د پاکستان د ولس په حق کې وي. بولو پاکستان ستاسو پروګرام دی او تاسو کولی شئ چې موږ سره په پروګرام کې شرکت وکړئ، ټلیفون وکړئ، خپله خبره وکړئ او نیغ په نیغه د خپل زړه آواز دنیا ته واوروئ، متعلقه حاکمانو ته، چارواکو ته خپل غږ ور ورسوئ او د را روان وخت دپاره د ملک او د صوبې د حالاتو په ښه کولو کې خپل غږ، خپل آواز، خپل وزن شامل کړئ. ستاسو آواز ډیر تر لرې لرې پورې رسیږي او ډیر خلک د هغې جایزه اخلي او په هغې باندې د کار کولو کوششونه کیږي. نو د پروګرام په نیمایه کې موږ تاسو ته نمبر در بیان کو او تاسو بیا موږ سره په هغې باندې خبرې کوئ. اوس هم درته ووایم چې 091 د پېښور د کوډ نمبر دی او 5253 دا زموږ د ټلیفون نمبر دی 5253 نو تاسو موږ ته ټلیفون هم کولی شئ او بیا خپل خبره هم په پروګرام کې کولی شئ. نن موږ د خیبر پښتونخوا د امن و امان په صورتحال باندې خبرې کوو او د افغانستان سره زموږ څنګه اړیکې دي، څه حالات واقعیات دي، تازه ترین دي هغې باندې، او په افغانستان کې د ریجیم چینج خبره روانه ده، د حکومت د بدلیدو خبره روانه ده یا د نظام د بدلون خبره روانه ده. په دې کې څوک شامل دي، څوک په دې نه مستفید کیږي، څوک په دې نه زور اخلي او چاته به د دې ګټه وي، چاته به د دې تاوان. کوشش کوو چې دا خبرې هم تاسو سره شریکې کوو. د پروګرام غټ زموږ غرض دا وي چې تاسو موږ سره په پروګرام کې شرکت وکړئ او د ټلیفون نمبر ته یو ځل بیا درکومه د 5254 دا د ټلیفون ټیک نمبر دی. نو دا ځان سره نوٹ کړئ او بیا لږه شیبه پس تاسو موږ ته فون کولی شئ 091 5254 دا د ټلیفون ټیک نمبر دی. په دې باندې به خبرې اترې کوو. صورتحال دا دی چې په خیبر پښتونخوا کې موږ او تاسو ګورو هره دویمه درېیمه ورځ پس د سکیورټي فورسز له طرفه، د ریاستي ادارو له طرفه، د فوج له طرفه، د پولیس له طرفه، د اف سی له طرفه، د انټیلیجنس ادارو له طرفه څه نه څه اپریشن کیږي، روان وي او ډیر اپریشنونه واړه لوی داسې وشي چې د هغې نه موږ او تاسو خبر هم نشو. تاسو ته یو پروګرام کې ما پوره تفصیل درکړو، د پوره کال تفصیل مې درته بیان کړی او څه د 100 نه زیات اپریشنونه په هغې کې وو او په هغې کې تقریبا روزانه 10-12 اپریشنونه داسې وي چې په ټول وطن کې هغه کیږي او موږ تاسو ته خبرېږو هم نه، ځکه چې دا د سکیورټي والا کار دی، د سکیورټي فورسز کار دی او دا هغوی د انټیلیجنس کار دی او هغوی ډېرې منصوبې چې هغه د ملک او قام د بربادۍ دپاره دشمنانو، دهشتګردو، خوارجو، بدخواهانو جوړې کړي وي، هغه د وخت نه مخکې شنډې شي، هغه کوششونه ناکام کړلی شي او هغه خلک خپل انجام ته یا ورسولی شي یا ونیولی شي یا وتښتي. دا ټولې خبرې زموږ په وطن کې روانې دي او د ډېر وخت نه روانې دي. بیا پکې د ځینو کلدم تنظیمونو سره نښتې او هغې سره د ډزو بدلون او د هغوی حملې او د هغې په جواب کې رد عمل، دا ټولې خبرې هم موږ تاسو سره کوو. لکه په دې هفته کې به ووایو چې یو پیر اپریشن وشو، 14-15 کسان پکې ووژلي شو، بیا اپریشن وشو 10-12 کسان پکې ووژلي شو او دا اپریشنونه روان دي، دوامداره دي او دا د باقاعده انټیلیجنس معلوماتو په بنیاد باندې کیږي. ځینې خلک دا ګیله کوي، دا خفګان کوي چې کم کسان ووژلي شو، نو دا خو دهشتګرد نه و، دا خو د فلانکي ماما زوی و، هغه پیژنده و، دا خو د فلانکي قبیلې سره د ده تعلق و، د فلانکي ځای اوسېدونکي و، موږ لیدلی و.
همداسې دا دهشتګرد ترهګر څه داسې خلک نه وي چې ګنې هغه د اسمانه را پریوتي وي یا چېرته د ځمکې نه خریړې وي راوتي وي، هم د چا خپل وي، د چا زوی وي، د چا پلار وي، د چا رور وي، د چا څښتن وي. هم زمونږ په دې قبیلو کې زمونږ خو قبیلوي ژوند دی، په دې کې چېرته نه چېرته تعلق وي، چېرته نه چېرته سهولتکار وي، چېرته نه چېرته سهولتکاري شوي وي. په دې وطن کې پیدا شوي لوی شوي وي، ځکه خو هغه ته د دې وطن کوس پاس معلوم وي او د هغې په بنیاد باندې دشمنان د هغه د سادګۍ نه یا د هغه د معصومیت نه یا د هغه د بې علمۍ لا خبرۍ نه یا د هغه د لالچ د مفاد نه یا د هغه د یرې نه یا د هغه د څه غرض نه فایده اوچتوي او ملک او قام ته پې نقصان کوي. که داسې دهشتګرد کله راغلل چې د هغې رنګ هم بدلي، د هغې جامې هم بدلې وي، د هغې ویښته او ګیر هم بدله وي، د هغوی ژوند جواک او انداز هم زموږ نه بدل وي، نو بیا خو د هغې نیول، د هغې ویشتل، د هغوی ځای ته رسول ډېر اسان دي، ځکه چې هغه په نښه باندې وي. د دهشتګردۍ ترهګرۍ دا جنګ خو ګران ځکه دی چې دې کې هم هغه خلکو سره جنگ دی چې یو خو ښکاري نه، پټ دي، مخامخ دشمن نه دی، بل دا چې هغه هم هغه شانتې جامې جوړې، هغه شانتې ژوند جواک کوي څنګه چې مونږ کوو، تاسو کوئ، عام خلک کوي. نو د هغې پېژنګلو په دې کې هم ګرانه شي او د هغوی د عامو خلکو اډو دا ګمان کېږي نه چې ګنې دا به هم دومره لوی دهشتګرد. زه تاسو ډېره دلچسپه وړه غونډه کې خبره وکړم. زموږ په دې صحافتي ژوند کې یو ورځ په پېښور صدر کې حبیب بینک ما ته اوس هم یادېږي، په هغې کې یو کس راووتلو، هم په دې صدر بازار کې یو هلک وویشتلو، سړی په ټکي مړ شو او هغلته چوک کې پولیس والا ولاړو، ټریفک والو، هغې کې یو دوه هلکانو رامنډې کړې، ټریفک والو، خلک هم راغونډ شو، بس هغه هلک نه وار پار ګډ وډ شو، پولیس والا ونیولو. موږ هم دا صحافیان داسې څیزونو پسې به ګرځېدو او اوس هم ګرځو، کوشش همدغه وي چې پته ولګي څوک دی، د چېرته نه راغلی دی، ولې دا کار وشو، حقیقت څه دی، دروغ څه دی، رښتیا څه دي. نو زه هم د هغې کس لیدلو ورغلم، یو نری نروچکې شانتې هلک او هغه سره وسله په موقع نیولې شوې وه. هغه ویې موږ ته یې وایي چې او ما کړي دي دغه شانتې او بدل مې واخیستو دا او دا، خو هغه ټول به داسې رپېدو به چې کله به یې جیل هغه سیخونه مو ونیول، د دروازې سیخونه مو ونیول، لا جیل ته نه وتلې، حوالات کې وله، نو هغه داسې ټول لاس پې رپېدو. نو ما دغه چې کوم مشر و د هغې پولیس سټیشن، ما چې دا دې دونه پریشانه دي، دا ولې دا څه خبره ده دا، نو هغه وخندل، وی چې دا کله بنده یو کار نه کړي نو هغه ډېر په زور کې وي، ډېر په غوسه کې وي، ډېر په طاقت کې وي او ډېر یو خشم کې وي، او هغه ته هېڅوک هم چې کوم دی څه نه ښکاري، خو چې کله کار وکړي بیا هغه باندې یو بوج یکدم راشي، یو زور پې راشي، یو فشار پې راشي، بیا د هغه اعصاب هغه شانتې ملګري نه وي، ځکه خو دا خلک ونیولی شي، ځکه خو دا خلک په لاره کې پریوزي، تلیم بیا نشي، منډه هم پوره نشي والی، طاقت یې هغه شانتې پاتې نشي. دا یو ګران کار دی، د چا خون کول، د چا مرګ جوړله، دا اسان کار نه وي، په دې وجه باندې هغې بیا ونیولی هم شي. خو چې کوم د هغې یو بل مشر و، اوس خو ته ډي پي او صاحب وي، هغه وخت کې ایس پي صاحب و، نو هغه دا خبره کوله چې قاتلان هم دغه شانتې وي، نري نروچکې وي، همدغه شانتې جامې اچولي، همدغه شانتې څپلۍ اچولي، همدغه شانتې څادر یې د ځان نه تاو کړی وي، همدغه شانتې څنګه چې موږ یو دغه شانتې هغې هم یې داسې څه دي چې ګنې د هغې څه ډېر بل شانتې وجود وي، څه ډېر بل شانتې شکل و شباهت وي، ځکه دهشتګرد هم دغه شانتې وي څنګه چې موږ تاسو یو لکه شکل و شباهت خبره کوم. نو د دې نیول یا دې سره مقابله یا د دې رد عمل کول چې کوم دی دا ځکه ګران دي، د دهشتګردۍ ترهګرۍ دا جنګ ځکه ګران دی، او بیا دا خو پراکسي وار دی، په ګوټونو کې، په سوړو کې، په غرونو کې، په غارونو کې، یو ځای بل ځای کې پټ وي، او چې موقع ورته په لاس ورشي یا موقع ورته پیدا کړي نو هغې دا کار وکړي. خو دا ټولې سلسلې روانې وي او ژوند د ګورو خو کال را سره راغی، نو زه ګورم چې موږ سره په لیکه باندې څوک موجود دی، خبرې اترې سره بیا کوو. هلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. صاحب څوک د چېرته نه؟ جانس پېښور نه خبرې. جانس خان په خیر راغلی د پېښور نه. خیر دی صاحبه. تاسو څنګه یې؟ طبیعت هم ښه دی؟ خیر دی جي بلکله. څه به وایي جناب؟ امن و امان څنګه دی؟ پېښور څنګه دی؟ پښتونخوا څنګه ده؟ پاکستان څنګه دی؟ زمونږ خو دې د ډسټرکټ
ټیک پېښور په پوله باندې نو شهر سره ټچ پېښور نه ښکته کړی ټیک ده خو ما دا خبره کوله جی جی چې دا زمونږ د کاروي د کېږي دهشتګردۍ خلاف دا سوشل میډیا متنازع کړې ده ټیک ده زما هلکان په دې پوهېږي نه چې حقیقت څه دی یا دغه او هغوی ته یو ټکي وشي پلان کې داسې وکړل او دا داسې وشو که نه هغوی حقیقت ته رسي پوهې په خبره نه وي که نه جي پوهې نه دي جی خو زه ډېر افسوس کوم چې زما د ملک ادارې په دروغو باندې ولې سزا نه ورکوي خلکو ته مونږ اورو د انګلینډ اوس د ټکساس نن یو خبر چلېدو یو ښځې ته یې ورکړې ده په جوټ باندې سره چې تا نو دا ولې زموږ ملک کې دا کمزوري ده که کله زموږ په ملک کې دا شی راغلو او جی څوک هم دروغجي ونه وایي بالکل ټیک وایي خو دا ډېر افسوسناک او زموږ ملک کې خو پکار دی خو حقیقت سره چې په دروغه سزا وشي چاته هغه ښه نه ده دا به دغه وبا زموږ ملک نه دې ختمه شي بالکل ټیک وایي دی خو بس ووایو نو چې دا ولې هغوی خو بس مونږ خو مسلمانان یو که نه شکر دی شکر غلط په هغوی ته ووایو خو په انګلینډ کې اوس څو سزاګانې وشوې نن په ټکساس کې یا پرونی شوې ده یو زنانه ته یې ورکړې ده په دروغو چې دا ولې زموږ خو اسلامي ملک دی جانس خان صاحب دا ګواهي چې ده که نه ګواهي ورکول او خبره کول او دا څیزونه دا لکه دا خو دې بنیادي طور زمونږ اساسي دي او زمونږ تعلیمات دي او مونږ ته ویلي شوي دي نو نورو خلکو په دې باندې عمل وکړو خو مونږ نشو کولی ګواهي رښتیا کولی هم نشو کوو نو بیا د هغې زور نشو برداشت کولی بیا مونږ ته هغه شانتې تحفظ نه وي حاصل نو په دې وجه باندې خلک ښه ویني ګوري خو به سر چا په ځان باندې غوږونه راچولي که څنګه ټیک ته هغه خو عامه دغه کې ګواهي ده په سوشل میډیا چې کوم دي د دې لپاره خو خپلې ادارې او برانچونه شته که نه هغوی دا ولې نشي کنټرول کولی زه په دې ډېر سخت خفه شم دا ټیک وایي دي ځکه چې دا وخت کې زموږ ملک ته ډېرې مسلې د مشرقي بارډر او مغربي دواړو نو یو ګیم شروع دی مونږ سره بالکل جی په دې وخت کې زموږ ادارې څه کوي چې دغه دروغجنو ته سزا ولې نه ورکوي چې عوام ګمراه کوي راله دا ډېر غلط کار دی بالکل ټیک وایي او بل دې یو خبره ته کومه جی جی وخت جی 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 دا یو ترمیم د MP وخت کې شی او فاټا لپاره جی دا قانونو چې کله بیا د PTI حکومت رالو شاه فرمان صاحب هغه په ریت باندې لاګو کړو ټیک شو جی بیا دلته عدالت ته څوک لاړل چې دا د انسانیت په ضد باندې دا قانون دا ختم کړي عدالت منظوري ورکړه چې دا ختم شو دی لاړل دی دا قانون په لاور کې یا په اسلام آباد کې دا د سټې کو چې نه دا به وي په سټل کې دی لګول ټیک نن وای چې دا مونږ واپس لو هغه وخت کې حالات دومره خراب نه لکه نن چې خراب دي نن دا دی ولې واپس لي مونږ په دې باندې نه پوهیږو چې دا ولې چې پاکستان حکومت خدا ټیک ته سټیم په ولې چې عدالت ته ختمه اوسه دی ختمو دا د صوبایي حکومت د قانون خبره کوي جی بالکل اکشن په څه شی وته وي او ټیک ده دا د MP وخت کې صرف په فاټا باندې لګیدل او حالات ډیر خراب وو شاه فرمان زه بیا دا سټل تم را کوس کو دلته نو بیا عدالت کې تلغو کو نو عدالت یې ختمه گئی د عدالت فیصله دی یا ای کورټ کې یا د لاهور سپریم کورټ کې یا د لاهور ای کورټ کې دی چیلنج کو سټې غواړه چې دا به وي او څو ختموي نو چې سټې ختم شو که سټې نه ده ختمه نو دای چې ویلي خو پته نه لګي چې ته ختمه یو ګناغي کې دی چې هغه اختیارات د آرمي کمیږي کنه دا یو قانون دی اکشن څه وته وای او جی او پوه شوم نو دا پوه شوم جی نو دا تاسو ته خو پته زموږ وطن کې قانون چې کم دی کنه د عام پاکستانی د خیر ښېګړې دپاره او د ژوند ښه کولو دپاره ډېر کم جوړیږي اکثر قانون چې کم دی د زورورو دپاره جوړیږي کنه نو دا به زورور دي نو څه به ورته سړی ووایي زما ستاسو 63 زما خپل ځاني 63 سال عمر دی ټیک دی جی ماشاءالله زما په محله کې چا به کسوره سړی نو چت کړی دی او نو څه شي وی ماشاءالله نو زما کوسې له تپس پېته کاله 15 پېته کاله کې ترنه پولیس نه راغله شاباسي چې ما کې څه نه وی غنا نو ما کلم دا خدا دا خبره ټیک ده تاسو بالکل جی د دې قانون نه خلک تنګ وي او چې یا د چا سہولت کاری کوي یا شاباسي یا دغه کوي او کنه
سګټې وی ما پکې غوښتي او جی ګټې وي او په 60 سال 65 کې زما کوسې له پولیس زما ګاونډ کې یو خوا خاندانی شر شدت یا اخو بیا خبره ده او هغه بیا ده باقي دا څه څوک نه دی راځي چې څوک چې اوچت کو زما محلې نم او پته نه لګي او که چرته په خوشا کې شي نو مونږ ته معلومه چې دا څوک و د دغه خلکو ته پته چې بای دا کس کې خوش ته دی دغه کې خو دا باقي یو کې دا شي او خاصه ولټکاروم زما د کلیو او داغه بیا پته ولګی چې دا کول او نو اسی خو څوک نه کوي کنه ما ګوره د شورو کې خبرو کو تاسو په خپل باندې خبره جانس خان چې د انسان خون کول د انسان وجل یا د انسان وشتل یا دغه ارڅ چې وته څوک وي خو دا لکه آسان کار نه دی دا ډیر زور او ډیر بوج لري په انسان باندې ډیر زور اچي بوج اچي کنه دا چې کم رد عمل کیږي کم اپریشن کیږي د دې نه مخکې ډیره کرکته نه کیږي تاسو خو پوه خلک او سو پیری لکه د دې خبره بیا کیږي چې ته بے ګناه خلک پکې داسې نشي چې ګنې لاړ شي پکې نو د زنو خلکو ته په دې وجه پکې ریلیف هم ملو شي چې هغه معلومات لا پاخه وینه او هغه دغه وخت نه پیدا واخلي کړنو دا لکه ډیر زور غوړي په دې چې څوک دسخط کوي هغه د زړه نم یو الله خبرې جی بل دې 20 سال مخکې ریټایر ما کنه خجی ښه ما سرویس کړی دی په فرنټیر کور کې ټیک ته جی دا سي اورډر چرته سپیت نه نه ملو چې ته بے ګناه کور روان کا په بے ګناه سړی ټازو کا یا سمګلینګ گاډي روان دي تی پر کټلانچرو لاغي باډر چې دا به کاپول کوي چې پاره طریقو په دې بسیر ځکني رامنې کې دې کې د دوه کسانو ژوندۍ ته خطر ده دومره احتیاط کیږي کنه خو د سوشل میډیا تاریان چې دا سوي نو دا جی مونږ ته چې څوک یا پلان کې وی کې نو شو د جمعات کې زه ته مې نه په بل ورځ نه چاته مې لا پینځه ارمي ولا ناسي یو مسله واغی خجی خان مې دا بیا نو لامبو قسم ورکړه چې په بی ګناه سړی دې ډاس کړي دي بی ګناه کور ته چرته تا دغه کړي دي او مې دا سو په هغه دروغ په څیر ګرځي په موبایل لکه چې مونږ سره دی هغه کول غواړي چې څه په لیبیا کې شو دا سوشل میډیا او جی یا څه اوس په سودان کې شو او موږ د خدای داسې مشر را کړی چې دا ډېرې ویښې سترګې دي ځکه چې دې وخت کې موږ په درو طرفونه موږ په درې څلور دشمنان یو دي موږ یوازې تیار ناست راته بالکل دی خو زموږ مشر ډېر قابل احترام او الله دې ول ډېره ژوندۍ ورکړي او دا خو 5 سال چې وایي زما چې تر کومه دې کولې چې د دنه قابل سره زما ملک لاړو شته صحیح بس او نو ټیک دی تاسو دا رائے دا ډیره محترمه زموږ د پاره چې څوک د دې ملک ته پاره سودمن وي ګټور وي کار کوي خوګيږي په دې ملک او په دې خلکو د الله پاک ته غیله ډیر طاقت او ډیر زور ورکړي چې دا ملک سم شي نو ډیر فن بو کی مخکې دې کتلې سملای کې چا وی چې جنگ داسې او چا سوي بس هغه پسې بنو او نه مشران دې موږ د خبره غرض دا هرگز نه چې موږ یو زنده باد او بل نه زنده باد موږ وایو چې موږ د عمل خدای پاک سم کې چې د معاملات سم شي او جی موږ معاملات سم شي چې د معاملات نه لبنان یو چې موږ مزدوري نشو کولای لیبیا کې څه کم یو کمپنی سوشل میډیا چې چا صرف واحد نن په دنیا کې پاکستان دې چې دې ته د اسرائیل او انډیا سترګې ازغې دي باقي چې کوم ازغې مکمل اسرائیل عربونه پاک کړ صرف مونږ یو ان شاء الله چې زمونږ کوشش کوي مونږ نه به مخکې دی پاکي بالکل ډېر ښکلې خبره تاسو وکړله جانس خان صاحب او ډېر وخت مو راکو او ډېر خوشحاله شو تاسو په تفصیل سره خبره وکړه او دا زمونږ وطن دی او ان شاء الله دا به ساتو که خیر او دی کې مونږ لاندې لګو باندې لګو دا زمونږ د کور خبرې دي کنه او کنه دا زمونږ یو مرګره شاعر جی دا یو شعر وای لا د زړه خوښ نه دی جانان غواړي د شین اسمانه څنګه بار او ټول کن مسیز او ټول کن مسیز یو سپګه د پاره یو مانګي د پاره سره طوفان غواړي عائشہ وسه دا خبره ده کنه موږ لا دا غلطی نه ده پکاتي مانګي سره زمانه لګیوم چې طوفان راشي هغه دغه ټول غر کوي به کسوره دیم پکې ټوله بیړې د غر کې شي دا څه نه نو وی ټول کن مسیز یو سپګه د پاره یو مانګي د پاره سره طوفان غواړم دا سي د جی الله پاک ته زموږ د امت د طوفانونو نه او د بحرانونو نه او د ناکامونو او د خرابونو او ساتي پاک دی کیته الله پاک دی داسې ولار روباسي چې دا ټول قوم هم خوشاله شي او دا ټول خلک هم خوشاله شي او روزګار وي ترقی وي خوشحالي وي امن وي نو ډیره مزه وو کې ډیره مهرباني
جی جی الله دې زموږ پښتنو ځوانانو له شعور ورکړي. آمین بس آمین دا به ووایو. آمین السلام بالکل جی علیکم. بالکل آمین. ډیره مهرباني. دا زموږ اوریدونکي مستقل اوریدونکي جانس خان صاحب خبر هم کوي او د زړه خبره کوي او ځینې خبرې داسې وي چې هغه هر څوک کوي نو هغه شانتي مزه نه خو چې په چا تیر وي او هغه کوي نو بیا د هغه زور بدل وي او دا ټیک خبره ده چې ټیک خبره کول پکار وي او بنده حیران هم شي کنه چې په وړو وړو خبرو باندې په بهر دنیا کې چې موږ تاسو کافر وایو هغه داسې سزاګانې ورکړي چې بنی آدم زمونږ عقل خو دې شدا خو زمونږ د زړه خبره وکړه. انسانان خو ټول انسانان دي او د ټول همدغه زړه دي همدغه احساسات دي همدغه سوچ دي چې په امن ژوند تیرږي په خوشحالۍ ژوند تیرږي داغه بچي سبقونه وي روزګار وکي خو وخت تیر شي نو دا د انسان خواهش وي هغه که د دنیا په هر ګوټ کې وي او د هر قوم او نسل او ملک سره تعلق وي نو ښه خبره ده چې کلاری وي او د دې کلاری لپاره مونږ تاسو ټول خپل आवाज اوچتول پکار دي ځکه چې بغیر د دینه د आवाज اوچتېدو خبر نه کیږي ځکه چې څنګه خبر وکړه جانس خان صاحب نو ټول دنیا او کوم چې زموږ دشمنان دي به تور خاص هغه خلک هغه لګیاري زموږ خلاف یو د پروپاګاندا داسې جنگ شروع کړی دی چې هغه هغه اډو سر نه دی معلومونو ځکه تاسو आवाज را شاملوي او دغه د چاره سره आवाज را شریک کو چې څوک تیر سره هلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام صاحب څوک ته چرته نه فردی او فکروټه خبرې کوم. جی اسم شریف جناب نامه مو سره جسیبا دما ګل احمد نامه راځي. خاجي خاخه په خیر علي جی پروګرام ته خدای خیر کوي. جی جی وای مونږ د جرنیل څخه ته وایو چې فوجان پرې ماجر دی ورته کې بارا ماجر راغلي ټول ماجر واپس دی فارغ کاروبارونو مغه شان ماجر قبضه کړ په دې غټ اکشن جرنیل څخه ته وایو چې وایي والسلام. ډېره مهرباني خوشاله اوسې او دا ورسکروډ نو صاحب خبره کوله او دا ګیله کوله چې خلک څومره افغان مهاجرین دي هغه واپس راغلي دي د تیر ورځو کې د وتلو د ایستلو خبره وه نو هغه وایي چې دا خلک دا دي واپس راغلي کاروبارونه یې رانه بیا ونیول او دا نو دا هغه خبرې دي چې دا سوچ هم غواړي او دا فکر هم غواړي او دا زور هم غواړي او په دې لپاره زمونږ او ستاسو आवाज یو کول یو خوله کېدل یو موټی کېدل ډېر زیات ضروری دي ځکه چې د ټولو نه مخکې د وطن ټینګول دي د وطن ساتل دي چې وطن په امن کې وي محفوظ وي زمونږ پولي سرحدونه محفوظ وي بیا به دننه موږ سیاستونه هم کوو دننه به کیسې لانجې هم کوو یو بل سره به خبرې هم اړو راړو ګرمې ګرمې خو جنګونه نه دي په کار بیا هم او طرفګنۍ دشمنۍ نه دي په کار بیا هم مخالفت بیل شی دی او دشمنی بیل سیز دی د رائے اختلاف بیل سیز دی او بل باندې تنقید کول یا په بل کې نقص راایستل تنقیص کول دا بیل سیز دی نو سیزونه په روغ زړه باندې اغستل پکار دی او په روغ زړه باندې خبره کول پکار دی چې کومه خبره په ښه نیت باندې وشي نو بیا د هغې اثر هم ډیر وي د هغې بل ته رسېدو کې تکلیف هم نه وي چې څوک یې واوري هغه باندې لګي هم ځکه چې هغه پوهي په دې خبره باندې چې خبره خو کوي ټیک نو ټیک خبرې بیا ټیک جواب هم خلک غواړي چې ورکړي لیکه باندې را سره څوک موجود دی ګورم چې څوک را سره هلو جی جی څوک صاحب د کم ځای نه السلام علیکم. وعلیکم السلام جی په خیر علي پروګرام ته څنګه یې تاسو خیر دی شکر دی جی مهرباني څه به وایي جی بس څه به وایم بس تاسو خبرو ته به تر په انتظاري عالم چې څنګه مې موبایل راواخیسته نو وایي دا خو په باندې تش ویم جو ګل صاحب نه راځي نن نه جی لګیا یو د خیره سره نه بیا راغلی ما موبایل ان پرېښی و ښه جي ښه نو بیا راغلی نو وایم موږ به څه ووایو زموږ دغه مشران دي زموږ نه زیات تاسو په هر څه پوهېږئ او تاسو ته موږ غوږ یو خبرو ته عزتمن تاسو خبرې کوو بس الله دې ستاسو قدر وکړي مثالونه جی ستاسو متلونه دومره ښکلي راباندې لږ ښه راباندې لږې د پښتنو خبرې دي د پښتنو مثالونه هم دي چې ته وایې چې د یو سلو کالو مخکې بنیادم دي ستاسو داسې اواز ستاسو داسې خبرې ستاسو داسې مثالونه
نو بس د صرف تاسو خبرو ته زما غوږ او د ملک په دغه حالات چې بس ویلې نشو نو بس ته به وایو بس خدای پاک دې ورته د نیکو هدایت وکړي. امین امین. نو تاسو څنګه یې؟ خیر شکر دی جی الله کرم دی تاسو خپل خیر. جی جی چې به اډو چال نمبر ورکوم نه زما دا دویمه میاشت که درېیمه که زما ټول زه پروګرام هم ونرم بس ما په موبایل باندې زه اورم کالم پې کوم. صحیح دی جی. نو وایم دا دومره مې دا زړه دغه چې مې وی چې وایم یاره که الله مې لو کړ چې یو زره چاله نن نه ورکوم نمبر. ټیک دی جی اوکې جی تاسو خپلې خبرې وکړئ او انشاءالله دا چې مونږ خبرې کوو نو دا غرض نه وي چې کنې تاسو یا پریشانه شئ یا خدای مکه زړه وغورځوئ. زمونږ غرض دی چې د خلکو توجه دې طرف ته شي باقي دا عمل ته که خیر دا به ټینګ ساتو داسې هېڅ خبره به نه که خیر. دا څه نه دی مشکر تاسو مینوال ډېر دي. جی جی نو زما د غریبانو دا نمبر پکې ملاویږي. نه جی داسې خبره مه کوئ دا خو ټیکنالوژي ده چې دا بس خبره شروع وي نو لکه که دې دوران کې اوس مونږ تاسو خبرې کوو نو که بل څوک کوي نو هغې ته نمبر بیزي راځي که نه جي نو په دې وجه باندې کله کله تکلیف وشي د هغې بخښنه غواړو خو دا ده چې شکر دې میلاو دی که خیر تاسو خپل ازادۍ سره خپله خبره کوئ جي. شکر دی چې دا میلاو شو بس تاسو اواز مې اورېده. ډېره مننه جي عزتمند شئ جي. الله دې دې ژوند درکړي. امین سره ستاسو عزتمند اوسئ. جدار دغه شان لره آباد اوسئ. ډېره مهرباني. الله پامان. جی قدرمندانو سره بیبي خبرې کولې او د پروګرام تعریف کولو د سونو پښتونخوا ذکر کولو زموږ د پروګرام صفت کولو الله دې خلري الله دې خوشاله آباد لري او د وطن خبره کوو نو هغې چونکې وطن سره محبت دی نو خبره پې ښې لګي او دغه خبره ده چې پښتانه ټپه کوي که نه چې زما د یار په شان دی رنګ دی ګلابه زه که دې په جیب کې ګرځومه. نو زمون خبره هم په کله کله داسې ښه ولګي چې هغه چونکې د هغې خبره وي او د دې وطن خبره وي او د دې ښار خبره وي د دې خلکو خبره وي نو ډېره مننه چې تاسو کال وکړئ او ستاسو خبرې زموږ پروګرام له تکیه ورکوي تقویت ورکوي موږ له زړه راکوي چې دا پروګرام تاسو اورئ او په دې کې شرکت کوئ او دې کې حالات مخکې روان دي د یو بل د حاله خبرېږو. خاطر به وي چې ډېرو شپو له راشه چې د یو بله خبر شو ګرانه په یو شپه د ډېرو شپو خبرې نشي. نو پروګرامونو کې به بیا راځو د خیره سره او چې څونه ګڼېږو د خیره سره نو دونه به خبرې هم ډېرېږي او چې خبرې ډېرې شي نو سر به هم معلومیږي څوک را سره په لیکه موجود دي ګورو چې څوک دي. هلو السلام علیکم. وعلیکم السلام صاحب څوک ته چرته نه څنګه لیجی صحت هم ښه دی؟ شکر د الله کرم دی جی د چرته نه خبرې کوئ جناب؟ شاه جهان سپیشل خبرې کوم تاسو ته ډېر ډېر سلامونه او ډېره مینه علیکم السلام شاه جهان بادشاه صاحب په خیر راغلی. خوشحاله او ژوندی اوسئ. عزتمند څه به وایې جناب؟ یاره بس زه خو به دا ووایم که نه جی جی چې د جانس خان روډ کمې خبرې وکړو نو دې دپاسه نورې خبرې نه کېږي خو موږ له لږ سوچ پکار دی. هاي شابسې نو مطلب چې په دې باندې موږ لږ ورلو او لږ موږ په دغه باندې غور وکړو په دغه لار باندې لاړو نو بس ډېر ښایست راځي د ملک. ټیک وایي جی. نو مطلب چې موږ له بس اوس په دغه باندې لږ سوچ پکار دی او عمل پې وکړو که نه او جی په دې ملک باندې چې موږ لږ خفه شو نو مطلب چې دا به ډېر ښایسته شي. ملک خو مطلب چې موږ له هر څه راکړي دي خو موږ هېڅ هم ورنه کړي. نو مونږ خو هم ورکو دا دی چې څوک پې قربانېږي او شهادتونه کېږي او که د فورس ځوانان دي او که د پولیس دي او که د فوج دي دا هم زمونږ ورونه دي زمونږ بچي دي زمونږ پلاران دي زمونږ خپل خپلوان دي ګیر چاپېره که نه دا مونږ وطن له ورکوو که نه چې دا ورته جیزه دا د خپل ځان په رنګې کسان یادوم لکه زه ما څه وکړل او ځینې کسان وي ده ماله څه وکړلو نو ملک تاله نور څه وکړي دی خو لکه د مور تاله هر څه وکړلو د زړه سره چې دا تاسو زړه خوږېږي که نه دا وینې تساسي او دا کم درد سره خبره کوئ نو دا وطن له ورکړه د وطن له ورکړه دا نه ده چې ګنې هر څوک دی توره راواخلي او نیغ دی د کشمیر محاذ ته ځان ورسي اواز اوچتول دا د ټول نه لویه خبره ده تاسو اوچت دا ښکلې خبره ده که نه دا ډېره ښکلې خبره ده چې موږ دا تاسو کمې درنې درنې او ښکلې ښکلې خبرې کوئ زموږ مړه ټینګ نه شو بس خبرې خو دونه نه راځي خو زه مطلب چې یو دوه درې خبرې به پرې وکړو تاسو ماشاءالله جی جی تاسو ډېر درانه خلک یو موږ ته ډېر ښودنه وشي چې تاسو کومه خبرې کوئ نو موږ ډېره زده کړه وکړو عزتمند شي جی تاسو محبت دی نو دغه رنګې سوچ لږ پکار دی چې موږ پر یې خاوره باندې خفه شو ځکه چې دې موږ له څه نه دي راکړي څونه عزت یې راکړي او مطلب چې د ځینو ملکونو ته وګوره چې روزانه کم په هغوی باندې هغه کم
کارونه کیږي چې هغه د بالکل د برداشت نه هغه شان له سلوک سره کیږي خو موږ مطلب چې هغه ته نه ګورو بس په موبایل باندې دغه کوو دروغ او رښتیا ګورو په نور ملکونو کې دا شی نشته ولکه د چې څنګه ویل د د پارم د سلار روکل پکار دي چې دروغ موږ ختم کو د دې لپاره سزا ملو شي کنه بالکل دې لپاره قانون موجود دی خو بازار چې وزم وطن کې ډېر قانونونه موجود دي خو عمل په برابر نه کیږي نو الله دې هغه ورځ راولي چې پوره عمل درآمد شروع شي بیا به هیڅ هم نه کا خیری جی زه اکثر دا خبره کوم چې معمولی سزا ماته ملو شو زما غونډي بم بیا خیال ساتي همداسې ده جی همداسې ده بالکل او بل خبره ده چې ډېر موږ د ډېر خو ځل نه ما دغه خو ځینې وخت کې یو خبره نیمه وورو لکه ډېر ملکونو کې داسې شته چې د سشي وزیر او هغه نه لږ غلطي د هغه محکمه کې بل کسو کې هغه په استعفا ورکړي کنه او مطلب چې هغه وی مطلب چې دا ما نه چولول او ډېر خفګان وکړي چې هر زمانه دا نه غلطي ولې وشو او موږ په خلک ونیسي د پاسه په ما ونیسي او زه د هغې دپاره مطلب چې جوازونه لټوم او بانې کوي یو بانه بله بانه سړی نه موږ په د پاسه په ډیری د پاسه مونیسي او د هغې د پاسه مونږ مطلب چې جوازونه ګورو هغه محکمه نه پرېږدو نه هغه سیټ پرېږدو مطلب چې ورسره مقابله کوو نو دا زموږ دپاره ډېر د ډېر د خفګان خبره ده که نه او زموږ راتلونکی نسل به هم په دغه لار باندې رواني چې ځکه چې زه څه کوم خو زما وروسته چې کوم دا کم قدم زموږ خو هغه قدم به راپسې کشران هم وړي که نه دا بالکل تاسو ډېره بنیادي خبره وکړله او یو د سماجیاتو ماهر خبره کوي جي چې ستاسو بچي ستاسو را روان نسل هغه څه نه کوي چې تاسو ورته وایې بلکې هغې هغه څه کوي چې کم تاسو کوئ بالکل جي لکه اوس مطلب چې تاسو وګورئ که نه زه پښتو ویم خو زما مور او پلار هم پښتو ویلي ده او جي نو به دا لنډ مثال دی همداسې ده جي نو مطلب چې ما دغه زده کړه کړې ده نو مطلب چې که څوک انګریزي وایي او د هغه مور او پلار به هم انګریزي وایي که عربي وایي نو هغه هم دغه رنګې واله که نه نو مطلب چې خو زه ټیم مې ډېر د واغېسته ډېره مهرباني خوند یې وکړو جي ډېره مهرباني تاسو کال وکړو عزتمند اوسئ جي وخت هم راکړو مننه جي قدرمنو دا صاحب خبرې کولې او میجر یونس خلیل صاحب زموږ ډېر ښه شاعر ده د تاکال هغه به وایي چې ستا وړې خوږې خبرې او سور شربت ته ټکې ټکې راسوسېږي بیخي داسې ساده وړې خبرې او ټکې ټکې راسوسېدل نو د ځینې خلکو خبرې خوند کوي او د هغې هغه سادګۍ انداز او ایغ نیغ انداز او صفا سوتره خبره بغیر د څه تړلو نه نو پاکه خبره ډېر زیاته ښه وي زور هم پې بنده ډېر نه اخلي او بل پې پوهېږي هم ډېر ښه موږ پته نه لګي ولې په دې خپلو ژوندونو کې دومره مصنوعیت راوسته دومره لانجې کونجې هم پکې ډېرې کړلې چې موږ اصلي څیزونه ګډ وډ شو خطا غوندې شو او اوس موږ د یو بل په خبره هم ډېر نه پوهېږو پښتو شروع کړو نو پکې منځ کې اردو انګریزي او پته نه لګي کمې ژبې ووایو او چې بیا په هغې کې څوک خبره شروع کړي بیا هغه وله ورځي هم نه بلکې بل بدقسمتي وي نو دا چې د نورو ژبو زده کول ډېره ښه خبره ده خو خپله ژبه ده او د هغې ډېر زیات خیال پکار دی او پکار دی چې موږ په یو بل باندې پوه شو نو هغه خلک بیا ښه خبره کولی شي چې ژبه باندې پوهېږي او ژبه خو که خبرې پکې او که واده لوس پکې نو بیا خو هغه ساتل هم غواړي هغه راټینګول هم غواړي او زموږ به دغه دعا وي چې الله پاک تو کې چې په وطن کې د میرټ او د قانون او د آئین بالادستي وي او په دې کې هر هغه کار وشي چې قانون آئین قاعدې ته احترام ته د انسان د ادمیت احترام ته برابر وي جوړ وي نو موږ ټول به تاسو په کلار یو که خیري څوک را سره په لیکه باندې د خیره بل څوک موجود دی ګورو چې څوک دی را سره هلو السلام علیکم جی وعلیکم السلام صاحب څوک تک چرته نه سال ضرور خیر جوړ شکر دې صاحب شکر ما په صلی خان مومن خبرې کوم مومن صاحب په خیر علي پروګرام ته الله پاک هم خوشاله او باد ساته ستاسو بار هم ډیر اورو خو دا خبره غوړاندې یو مرګري دغه وکړ چې کومه د ټیم نه ملويږي نو څه او چې هغه بیبي خبرې کولې راته نو بس هغې ته هم چې او دا بس مصروف شي جي نو یو لین وي څه به وایې جناب علي
حاجی ملکه جناس خان صاحب ډېر ښه خبرې وکړې. زه په خپل شمالي وزیرستان باندې خجی ما څه لاسته کاله سرویس کړی دی، بیا ما ته ضرورت راغی د هغې په وجه ما استعفا واخیستله. ماشاءالله. زه بیا چورسي کې لاړم بهر ملک ته، په چورسي کې ما استعفا واخیسته. تقریبا 65 زما عمر خپله اوښتی دی. ماشاءالله ماشاءالله. لکه زه به تاسو ته دا ویم چې تاسو خو الحمدلله ډېر الله ته چې نږدې یې نو انشاءالله ډېر قابل ترین خلک یې، ځکه چې په دې ځای باندې الله پاک رسول یې نو زموږ دپاره پوره یو علمي مرکز دی که نه. الله مو ښه لره جي. او په هر حال سر جي موږ به دا ووایو چې یاره لکه د حکمرانانو ته د یو سوال په ذریعه باندې د یو دغه په ذریعه باندې جي موږ د یو شي نه زه نه یم پاتې. الحمدلله زما عمر زیات دی ټیک دی، خو لکه زه ډېرو نارونو باندې قابل ترین سړی پاتې یم. نن سبا وخت کې څه د مجبورۍ نه چې کومه دی په کور کلي کې ناست یو لکه او کېږي ژوند کې دا کېږي مخکې وروستو کېږي ژوند. ټیک ته جام ټیک ته بالکل. په دې ملک کې چې حالات شروع دی جناس خان به یې خبره وکړله، زه ورته اول سلام کوم، څومره اورېدونکي دي هغوی ته سلام کوم. او لکه چې د افغانیانو کوم دغه دی اوس خو د مهاجر خبره ختمه شوله، قانوني دغه کې خو مهاجر خبره ختمه شوله. نو مهرباني موږ دا وکړو چې ټولو ته موږ که دا یو سینیر سړی دی او که یو حکمران دی او که یو جونیر سړی دی، پکار ده چې دوی خپل ملک ته لاړ شي او خپل ملک جوړ کړي. او جی ډېره مننه. زه بټیا به هم ډېر لږ نظر کوم، نو بیا به انشاءالله چې ته دغه وکړو. هر کله جي هر ملک ته موږ تابعدار یو، هرې خبرې ته هر ټایم تابعدار یو. الله خوشحاله آباد لره جي. ډېر خوشحاله شو تاسو کال کوم منصب. شاهجان صاحب ته سلام کوم. ډېره مهرباني ډېره مهرباني جي. وعلیکم السلام جی. دا مومن صاحب خبره کوله او خبرې په زړه ډېرې وي، خو بس مغه خبره راځي چې بس کله کله بنی ادم وي چې ډېرې خبرې وکړم، خو بیا وي چې بس وبې نه کړم، بل وخت له بیا پرېږدم. نو ټیک دی انشاءالله ژوند دې وي او ژوند باقي یار باقي صحبت باقي. نو بل پروګرام کې به نور خبرې وکړو، بلکې به وکړو او لیکه ورته د خیره سره خلاصه ده. راځي دې خبرې د کوي پروګرام کې تاسو هم خبرې کوئ، ځکه چې خبرې نه خبره جوړېږي، د خبرې نه خبره اوځي او خبره روانه په خبرو باندې چې موږ تاسو خبرې کوو نو د هغې نه به څه څیز راوځي، که څه غلطي کمې خرابي خامي پکې وي هغه به صفا کېږي او روغه خبره به مخکې ځي. او دا لکه زړه ته نه اچول پکار چې ما خبر وکړه نو بس سل پسل مکه شانتي ونه منل شو. د یو نه دوخي د دوه نه لسخي د لسو نه سلخي او جمهوریت خو دې دغه سیس چې پای کې د ډیرو خلکو رائے یو ځای شي او هغه یوې نتیجې ته ورسیږي. یا زموږ چې کم د جرګې سیستم دی یا د پښتنو کم عمومي ژوند دی یا اسی زموږ په وطن کې کم رواج نو د یو بل سره سلام مصلحت کول چې کوم دی ښه خبره ده، په دې کې څه بدی نشته او خوالي پکې ډیر دی. نو ښه خبره ده چې د یو بل سره یو ځای شي. خدا ده چې بیا زموږ بنیادی تعلیمات موږ ته دا خبره ښایي په ګوته کوي، زور پرې راوړي چې څوک د نه رای وغواړي، څوک د نه صلاح واخلي، څوک د نه مشوره وغواړي. نو د زړه د اخلاص صفا سوتره ټیک مشوره چې څومره ستاسو زموږ په علم کې وي ټیک مشوره ورکول پکار وي، او که څوک ټیک مشوره ورنکړي نو بیا د هغه زړه هم ګناهګار دی. نو یو زموږ ګناهګاري دی، یو د زړه ګناهګاري ده. خبرې ډېرې دي په دې باندې هم، او دا زړه داسې دی چې یو پیره ګیر شي په معاملاتو کې نو بیا ګیر وي، که هغه په ژوند کې ګیر شو، که هغه په کاروبار کې ګیر شو، که هغه د ملک په محبت کې ګیر شو، که په هسې محبتونو کې ګیر شي. خو ګیر چې هر څه شي نو بیا هغه ګیر وي، او د ګیر بني ادم هغه عمره زور بیا نه رسیږي. نو ښه خبر دی چې بني ادم خبره وکړي، د خپله خبره د قدر او عزت سره وکړي، احترام سره وکړي، او د بل بني ادم خبره هم په قدر او احترام سره ووري، نو بیا د خبرې جوړېدو حال احوال جوړېږي، برابرېږي، او دغه شانتي ژوند مخکې روان وي. دا پروګرام وخت سر ته رسېدلی دی، صاحبانو اشاره راغلی ده. تر بله پروګرام هم په لوی الله سپارم. د خپل ګیر چاپېره خلکو خیال ساتئ.